زمانم عدنان سمیع الله خان دی د شهید سمیع الله فریدی اډوکیټ زویم. لکه څنګه مونږ وویل چې زمونږ د دې کیس زما د بابا د کیس سلور کاله مکملیږي او په دې کې مونږه مختلف دروازې کټولې د اعلی چارواکو ته مونږه تلی یو مونږ ته هیڅ قسمه انصاف نه دی ملاو شوی. نو لهذا په دې بنیاد باندې مونږه دا مطالبه کوو د یونایټیډ نیشن نه چې یو یو ان کمیشن یونایټیډ نیشن کمیشن دی جوړ کړی شي او په هغه د هغه لاندې د چکم دی مونږ شفاف او صاف او شفاف انویسټیګیشن تحقیقات دی وشي. تاسو د وکیلانو سره مشاورت کړی دی چې په دې کیس کې د یو ان دغه کېدای شي د کمیشن کنه؟ بالکل جی، دا خو چونکې لکه تاسو وګورئ دا خو یو انټرنیشنل کیس دی جی. لکه څنګه مونږ وویل چې اسامه بن لادن یو غټ ترهګر او د ترهګرې او سایمبل او الحمدلله هغه نه نشته، خو دا هغه ډاکټر شکیل افریدی چونکې هغه په نیولو کې د هغه په دریافت کېدو کې مدد کړې د ادارو د سی آی اے یا د آی ایس آی اگزیکټ د دې ادارو مدد کړې دی. بیا چې کوم دی شکیل افریدی گیر شو دا هغه وکیل زما والد صاحب، نو چونکې زک په دې وجه باندې مونږ وایو او جی مونږ دا اعلی د مشرانو د وکیلانو سیرن وکیلانو سره په دې باندې خبرې اترم شوې دي. هغه موي چې بالکل ستاسو حق جوړیږي چې مونږ ته لکه تر دې 4 سال پورې هیڅ قسمه انصاف ملاو نه شو، نو مونږ دا زمونږ به سیت انساني حقوقم دا زمونږ حقوق جوړیږي چې مونږ دا اعلی چارواکو سره د اقوام متحده د خلکو نه دا غوښتنه وکړو. تاسو دا واقعیا چې کوم واسط تاسو د والد صاحب د دې ذمہواری هم یو وسلوال ون قبول کړی و، نو په دغه حواله سره خو په پاکستان کې ډېری داسې واقعې شوې دي چې وسلوالو دغه شوی، نو هغه کیسونه خو هم یو انټر نه لیدل. دغه داسې ده چې بالکل تحریک طالبان یو ترهګر تنظیم او بیا د هغه چې کم یو شاخ وته الاحرار هغه ذمہواری قبول کړه. دا خو بیا وروسته مونږ ته د اخباري چارواکو نه پته ولګېده چې ګینې دا تحریک دا د احرار تنظیم الاحرار قبول کړی ده. نو چونکې لکه څنګه ما وویل چې دا یو عالمی کیس و د په نړۍ کې غټ کیس و، دا د یو غټ ترهګر د ختمېدو یو خبره وه، نو چونکې دا خبره عالمی ده، دا کیس عالمی دی، نو ځکه مونږ اقوام متحده ته تګ غواړو او مونږ د خپل دې عدالتونو د پولیس انویسټیګیشن د لا انفورمنس ایجنسیز نه مکمل طور پر مایوس یو. نو د دې هر څه باوجود دا د دې سټیپ بای سټیپ د دې منډو تړلو نه هر څه نه مایوسی نه باوجود مونږ ګینې دا لار خپله کړه چې مونږ د یو ان کمیشن مطالبه وکړو.